الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. زه یونین اف جرنلست انتهایی شکر گزار یم چې په دې اهمه مسله کې موږ ته یو موقع راکړه د خپلو خیالاتو د اظهار. میا صاحب مقصدي خبرې کړې دي، دې سره دغې ټولو خبرو کې زموږ اتفاق دی. زموږ صحافي حضراتو سره ورورولي ده، کلیوالي ده او عام طور دوی اهمو مسایلو کې چې کلم قدم اوچت کړی دی نو موږ دوی سره هغه شانه بشانه محنت کړی دی او مخپړوان دي ورسره تلي یو. چارسدي هسپتال په حوالې سره څنګه چې دوی تحریک شروع دی، سبا به د اسمبلې مخې ته دوی احتجاج کوي، نو زه د جمعیت علماء اسلام د ترجمان په حیثیت دوی سره به منډه وام، خپل نمایندگان او خپل ممبرانو ته به دا خبره وړاندې کوم او انشاءالله وخت ډېر مختصر دی، خو دې شارټ نوټس باندې زمانه چې څونه کیږي زه به د جمعیت علماء اسلام صوبایي اسمبلۍ کې چې څه ممبران هغوی به د دې په حمایت کې انشاءالله اواز اوچتوي او دوی له به د دې په اواز کې به خپل اواز شاملوي او دوی سره په دغې کیمپ کې انشاءالله او دغه احتجاج کې شرکت کوي. باقي اسپتال خبره ده، نو یقینا پېښور کې چې کم چلډرن اسپتالونه دي، ګایني اسپتالونه دي، مخصوص اسپتالونه دي، هغوی هم کار کوي او لیډریډنګ کې هم دغه ګایني واډونه او چلډرن واډونه هغه کار کوي. دارنګې حیات آباد کمپلیکس کې هم کار کوي، دارنګې حیات اسپتال کې هم کار کوي. نو موږ وایو چې ټوله صوبه کې یو قانون دی او چارسده کې بل قانون دی، نو د دغې موږ بھرپور مخالفت کوو. موږ چې څنګه پېښور کې ګایني او چلډرن واډونه په لیډینګ اسپتالونو کې دي، حیات اسپتال کې دي، حیات آباد کمپلیکس کې دي، نو دارنګې د همدا واډونه په دې چارسدي اسپتال کې هم کار کوي او موږ د هغې مخالف نه یو. رجړ اسپتال کې چې کوم دی هغه مستقل د ماشومان اسپتال دی، هغې کې د بھرپور طریقې سره دغه خدمت کوي، خو دلته کې لنډ چې کوم خلک دي دې ته دا مشکلات نه جوړوي، هلته دې هم کار کوي او دلته دې هم کار کوي. باقي د چارسدي د اسپتال د ترقۍ په حوالې سره موږ چې صحافي حضرات محمد یونین اف جرنلست چې څه احتجاج کوي، څه منډه وي، انشاءالله موږ په دې کې دې سره بھرپور امداد کوو او تعاون به کوو، دې سره به موږ شانه بشانه ولاړ یو. اسپتال ترقۍ دپاره نورې خبرې هم شته، پکار دا دي چې دې کې سپیشلسټان زیات شي، پکار دا دي چې دې کې واډونه زیات شي، د کمولو په ځای پکار دا دي چې واډونه زیات شي، خلکو ته سهولت ورکول پکار دي، سهولت اخیستل نه دي پکار. صحت کارت په حوالې سره یا دارنګې د دوایانو په حوالې سره یا دارنګې د احساس پروګرام په حوالې سره، بیت المال په حوالې سره چې اسپتال کومه منډه تړله وي، نو انشاءالله هغې کې به موږ دوی سره بھرپور تعاون کوو او دوی لاسپې به جوړېږو او دغې متعلق موږ وایو چې یاره دغې تحقیقات وشي چې دغې مدونو کې کومې پیسې راځي، بیت المال او زکات یا د احساس پروګرام یا دارنګې نورو طریقو سره چې د مریضانو کم خدمت د پاره حکومت کم وسایل او اسباب منظور کړي دي، د دې اهمې موقع نه فایده اخلم او د دې وخت نه فایده اخلم چې یاره یو اهمه مسله زه د صحافي حضراتو په نوټس کې راولم چې یاره صوبایي ګورنمنټ ته درنو مرنو ته او دارنګې بدمعشو ته او فساد ته او نوجوان نسل ته د فساد او د احتجاج هغه کالونه نه ورکوي، بلکې دوی دې راشي په ټیبل ټاک باندې دوی خبره وکړي، په میز دې کینی او مرکز حکومت نه د کیفیکیا دپاره د اوړو او د غنمو مکمل او بھرپور کوټه حاصله کړي. څنګه چې اکرم دراني صاحب خپل حکومت کې مرکز کې د دې اپوزیشن او لاړ او ته کېناسته چې مالا
KPK له وړه نه راکړې نو زه ستا چای روټۍ خوړلو ته تیار نه یم. علي یې چای روټۍ وخوړل ورسره چې اول هغه د KPK دپاره د اوړو او د غنمو هغه کوټه منظور کړه. نو زه دې حکومت ته هم دغه ویم چې ورشه کښېنه او دا د پښتو روایات دي یو سړي کور چې ته لاړ شي هغه به تا داسې نه رالیږي. اول ورته وایه زما د KPK د اوړو او د غنمو کوټه به حل کا نو بیا به ته ماله مېلمستیا کې او انشاءالله چې که ته لاړې نو تا به داسې تش نه رالیږي. د KPK عوام هم د پاکستان عوام دي او دارنګې د مسلم لیگ حکومت هم د پاکستان حکومت دی. هغوی به تا سره په دې کې بھرپور تعاون کوي او دغه خبره ده چې یاره هغوی خو ورته تیار ولاړ دي تیار دي ورته دي به وایي چې 6 ورځې پس به موږ ځو مخکې به موږ دا وایي کله به ځې. نو د PTI ملګرو ته یم چې اسلام آباد ته به کله ځې. د دې جواب پکار دی چې دوی ورکړي او دلته د احتجاجونه نه کړي په خپل کور دې لاړ شي. ده خو پناه اخیستې د پښتنو په کور کې د بنګاله کې کینی پنجاب د کور دی او هلته دې خلک تیار کړي نو پته به ولګي چې د سره عوام شته او که نشته. د امنیت صاحب او مولانا صاحب د ډاکټر جهانګیر چې د دې دواړو هسپتالو MST د هغه د غفلت په وجه په چارسده کې یوه زنانه او 7 ماشومان وفات شوي. دا ماشومان خو د کینولې چې کینوله نه وه او کینوله داسې یو شی چې دا به 24 ګنټې په هسپتال کې اویلیبل. نو دغه کومو خاندانونو ته چې نقصان رسېدلی دی هغوی ته څه دغه ورکوئ او د حکومت نه دا ډیمانډ کوئ چې یاره د دې 7 مړو د تحقیقات وشي او چې کم خلک په دې کې غفلت کړی دی چې د هغوی خلاف کاروی وشي. بالکل د حکومت نه موږ فوري طور مطالبه کوو چې د دې مکمل تحقیقات وشي او کم ډاکټرانو یا کم ډسپنسرانو یا نرسانو چې په دې کې غفلت کړی دی هغې ته د قرار واقعي سزا میلو شي او دغې کسانو سره چې کم ظلم شوی دی دا خو یقینا ماشومان دي او دا به وایي چې زنانه دي خو موږ د هر ظلم مکمل مخالف یو. هر قسمه چې ظلم کوي سړی د هغې په باره کې موږ انشاءالله دغې 6 ماشومانو سره او دغې زنانو سره ولاړ یو او دوی سره به موږ بھرپور تعاون او امداد کوو. مولانا صاحب په شپږم تاریخ چې کوم دغه د دې لپاره به لاعمل شوي ترجمان په خیز باندې خپل ورکرانو ته څه وایي چونکې دا به غیر معینه مدته پورې دا احتجاج روان وي؟ زه انشاءالله د جمعیت علماء اسلام خپلو کارکنانو ته یم چې یاره د 400 هسپتال په حوالې سره د صحافي حضراتو د 400 د عوامو چې کوم اواز دی دوی کې دوی بھرپور د دې تعاون وکړي او هغې پورې د دې مرسته کوي چې کومې پورې دوی دا مسله نه وي حل کړی.